رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه. پرونم عبارت سلسلہ شروع کرے دا مصنف حال والے درتایم چې مصنف دې تو انشاءاللہ دا دې باقی اسماء مبارک او علماء ټول تاریخ مونږ معلومات دې سره غټو کتابونو کې شاہ عبدالعزیز صاحب خبر میں رہتا ہوں مولانا محمد اسحاق صاحب چې زموږ استاد دی او زما دریم استاد دی په سلسله د سلف څلورم دی وی شاه اسحاق صاحب رحمت الله علیه وی چې ما دا کتاب د شاه عبدالعزیز صاحب نه ویلی شاه اسحاق صاحب په مکه مکرمه کې خاص اور شاہ عبدالعزیز سے بدیلی کی خاص ہے الطح مقبرہ شاہ ولی اللہ خاندان ماغود آغا خاندان پر یہ خاص ہے اور وہ جمعیت اور دفتر بنزدی اغیسا دیلی کی دیوئی شاہ عبدالعزیز سے حسن له الاجازت والقراءة والسماع ما تو اجازت حاصل لے او قرات على الشيخ امرات سله او سماع امرات حاصل له سماع قرات الشيخ وي ان استاد صاحب لګیو ما اوریدو مدینه تعبیر په سماعاتو او قرات داوانا چې ما ورته لستو او اجازت او دا کتاب ما په درو طریقو حاصل کړل هم په طریقه د اجازت ما ته اجازت هم په طریقه قرات على الشيخ عام پر طریقہ قرات الشیخ یعنی سماع حدید تعبیر دا سماع دا قرات الشیخ نا پا سماعات پہ سماعات عربی لفظ ما چلتا نبی اور ایدل البتہ سماع اس مستعمل ہے سماع دے وقت کی غالکی دی کنا آواز غالکی دینا کنا ہیڈفون شان اب بعد خلق کانوی وقت کی غالکی دی ناوی پا سماع او یو سماعت لفظ محمد رو دی ہما طویدہ کم عربی دا گلابی عربی دا ہندوستان ہے عن والده الشيخ ولي الله بن الشيخ عبد الرحيم الدهلوي دا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علینا 1176 ہجری کی وفات غزوی دا شیخ عبد الرحیم الدهلوی شاہ ولی اللہ سے ناشنا عالم تیسے نمی احمد دے او ولی اللہ لقب دے پیدائش نے مخ پلان خوب دلو زیر و قرار کہ خدا پاک بدل لغوی در کئی نمی احمد لقب ولی اللہ وطن کی علوم میلی ابیتل مدینی منورت وانتا یہ استان سر عمر تیر دے ہندوستان علماء خدیر او دا خدیر تکمو دا سی کتابون چې په کتاب سره پیګم د عمر قرار که حجت الله البالغه مکتا اسرار د شریعت حکم او اسرار یو جل کې اصول دي په فروع ما درې ځله کتل دي او په نه پیګم یعنی سم الخير الجهري الشيعان فرق کې لیکل ازاله الخفاء عن حقيقه الخلفاء او قرة العینین فی تبذیل الشیخین دا فتنی علماء دا فتنوں مقابلہ کرا ہندوستان کے دا فتنہ شاہ عبدالعزیز سے دا شیعگان و فرق کی کتاب لکھرے 64 اور داغی جواب ندشر داغی نم دے تحفہ اثنا عشریہ اصل کتاب پا فارسے کرے اردو کم داغی ترجمہ چاپ توفہ عربے کی اذا ترکو کتابونو کی دا عربی غرازی او فارسی نا عربی تعرول دی مختصر معان تفسیر روح البیان معانی والا شیخ محمود آلوسی مشاولی اللہ سے مارتا پڑھنے ہوئے شخص دے چی دے وطن تے احادیث و تفسیر رو دے وطن کے تصوف و فقہ
صوفیانو بدا زاړه کتابونه او مراقبه او پچیلو کې مشغول او فقهاو به صرف د فقه مسائل او د قضا زوکول او قرآن او حدیث سره دغه نه کوله ترجمه چا نه کوله العربی ترجمه به نه کوله ګلستان چې به شروع کو عز وجل لفظ دلته دا عربي لفظ د دې په معنا خدای او رسول کوي په دې معنا مو بیانوي ګناګار نشو شډل مولیا دسقات والا نشاء ولي الله سيب لك موحد لك عالم او صحیح صوفی من دا تصوف قائلیو و دا قواعد و دا شریعت مطابق شریعت اثر لے او دا خرافات تصوف نیو قائلہ دا بدعات پیدا کئی او کرم بدعات بیو سو گرزی سو ٹوپونا ہوئی سو عرسونا کئی سو دا مرنا طلب کئی دا خیر و دا شر دا ارواح دا پیرانو وسی دا حکارنا نشاء ولی اللہ سے نمی ویلے دے چدا دا شیخ عبدالرحیم دہلوی غیر نشاء ولی اللہ سے تر دا پر بخاری پر اول کم دا غد تراجم و بیان یعنی تراجم دا بخاری لکلی نشاء ولی اللہ سے یہ بخاری بعد چاپنو کشتا اور تفسیر فتح المنان لکلی دے پفاسے چاہ تفسیر نہ لکھ پدے وطن پکابل کی یو تفسیر لکلی شیر پکاما کی تفسیر کابلی نکامی مراغ تفسیر یسیر اکثر موضوع ضعیف روایات اور دا تفسیر کابلی دا چوز چاپتی دا شیخ الہند سے اور دا مولانا شبیر احمد عثمان سے تفسیر و حاشیہ دا صحیح اور تفسیر یسیر ضعیف دے دارنگی تفسیر حسینی آخرات کی چیو مڈالی کرے دا حیرات تتری منداری گورنر پا حدیعہ کرا تفسیر حسین شاہ ولی اللہ صاحب دا چازوے دے دا شاہ عبدالرحیم صاحب دے شاہ عبدالرحیم صاحب سو کتاسو اوریدلی نو عالمگیری و کتاب دا مغول بادشاہنو دا ملک تا پارا قانون جوڑ کرم اوہو جلدو کرم عالمگیری او پا عربو کی ورطا فتاوہ ہندیہ وی نو دو خلافتو پا مختز مکینا امریکہ چاپی جاندن نو روس چاپی جاندن نیو سیاسیت یو خلافت عثمانی بے ورطوی او دا ترکو او دا عرب دا کل دا ایتالیو او دا روس چکم ملکونا نیولی استنبول دارو اغی قوانین دا پاریو کتاب جور کردی المجلت العثمانیہ دو دیر شجل دینو کرد یو جلد کی اصول دی او باقی کی فرو دی او دا موادو پا شکل کردی او عباداتی ندی ذکر کردی صرف معاملات دی طول فقه حنفی دا او دیفا سلطان اورنگزیب عالمگیر یولس علماء مقرر کرد فی فقه حنفی کی چکم آسان قولی دا فتوی دا پارا او عموم بلوان دا پارا فی نو آنرا جمع یا ظاہر روایت ناغا یولس علماء پسرگردگی کی یو کتابو لکلشو نمی عالمگیر دام فقه حنفی و اغم فقه حنفی مختص مکی سرکاری مذہب ٹھوک فقه حنفی پاتی شرد الحمدللہ دا اسلام مذہب و حکومتو نرام دام انگریزانو پا یو چل کے ختم کرے و دام دا برطبے چرتا ہوئے مکشان نو پا دا یولس علماء کی چا علمگیری لکلنا یو پا کد شاہ ولی اللہ صاحب دا اپلار دے شاہ عبدالرحیم سے مدد یو کتاب کے نمی مذاق العارفین دے سنمی دے مذاق العارفین انتخواہ منطقو مرزا قدبی بوئی لکی دا غلام یحییٰ بوئی لکی دا
او قاضی مبارک او ملا حسن وغیرہ دا اسم خلی ودقا بیرینو دے سنوی دی ملا باغاو چی منطقی بو دا حدیث بٹکی حرف نور مدد قرآن شریف ترجمه ورک نی وعظ کولشو یا با پیرو یا بس قاتم لو اخونی نام شاہ عبدالرحیم سے دا مرزاہد حروی سارا دا آگرہ کے دیراو مرزاہد حروی مرزا قطبی لکلن او دا طول یو ملکو تر افغانستان او ہندوستان او پاکستان او برما او رنگون وی پزے دا پیخور جدا ولایتو قندار جداو جلال آباد جداو کابل جداو دا ولایتینو ملکیوں اٹھو جلال آباد جلال الدین اکبر جوڑ کرے اور دلتے قلعہ دا پیخور قلعہ زوی جوڑا کرے نسی اول تا خخت پا کابل کے بطلار سا نیکے سارا بابر بادشاہ سا باغ بابر کے نو شاہ عبدالرحیم سے مرزا قطبی ویلا اور مرزاہد حروی سارا پا دا اگرہ او خار دے پا ہندوستان کی او دے قاضی مرزا قطبی کی یو مسئلہ دا اصل کی کم ویڈی خلی کتاب دے مسئلہ دا چا علم حصول لکی ازالہ دا او دا دے بحث پکی روان نو دے پخبنا ہوئی چا منطق بھی ہوئی مرزا ہدای روی سرا نو کڑا میرا آواز تا دیلی ترات لو نو پلارا دا سوچ کوما چی منطق پہ ہوئے نو سشی میز دک وہ خیار خلق باقی خواہ زمانے رواج نو پلار را روانم کڑا میں پہو گرا نو زان سر دا سعدی صاحب سے شیرون ہوئے او شیرونو مطلب دارے چې بغیر دا علم نه چې د خدای او د رسول رضا پکې حاصلېږي دا ټوله بس شعر دار جزیات دوست هر چی کنی عمر ضایع است جزیات دوست هر چی کنی عمر ضایع است اور جو سر عشق هر چی بخوانی جهالت است دا خدای دا یاد نا علاوہ عمر ضائع کول اور جو سر عشق ہر چی بخوانی جہالت است دا خدای دا عشق و دا محبت نا علاوہ نو سبقنا جہالت دا سعدی سے بول دا یو شیر شبے اور پسے بن لے سعدی بشو لوح نقش لوح دل از نقش غیر حق سعدی بشوع لوح دل از نقش غیر حق اے سعدی د خپل زړه تخته بغیر د خدای د نقش نه نور سيزونو نوینځه سعدی بشوع لوح دل از نقش غیر حق و دا دیم نیم بیتی رانا ایرشو او پزان لسفر کے روان ہے وقت کے نٹانگیشتا نور سکنشتا پیدل مدل بیازان سرائے جزیات دوست ہر چکنی عمر جائے اس جو سر عشق ہر چی بقوانی جہانت اس سعدی بشوع لوح دل از نقش غیر حق بیانا مدانیم بیتی شور پسی سر دیکھی اس پنگیری سڑے را پسے با مخکش ما توی ور پسے دار علمی کرام بحق ننمایت بطالت اس علمی کراہ بحق ننمایت بطالت اس آغا علم چی سڑی تا دا حق لارو نخی آغا باطلی خبر رہی دا سپنگیری سڑے را تو
دیر خوشحال شما کاکا جی بخیر استره مشه ما سرخور شیر رایات دا خوشحالینا من دا دیر وقت دا پان ہندوستان علماء پان خوری پانا پی جنے کا سر رنگ منگی ورکری اب ہندوستانیان اخلوط کسری یا بنگال کے رواج دیر علماء چی سنگا نسوار بدشی دا پان من بدشی ما دا جیبا دا دیر وقت دا پان مارتا پیشک والا قربان ما تا ای پان نخرم ما ورته حرام دے سوینا حرام نه خدا نه وې زدر نه لا ما کوم حرام نه خدا په صفا وانه دا راته او چې قدم یې غشته به دوه لري ته شي ما ورپسې نه منډه واره لکه پیری جوړ ما کیستی سوکه جمع فارسی ما ته سعدی همي فقیر است زه سعدی فقیر ورته دا روح په انساني جو سکیو خو یا غیبی ملائکه یہ سعدی ہمیں فقیر ہے دا خپل کتاب کلی کی مذاق العارفین الکہ تو تفار سے خوشحالے شماری تیار دیکھا خانو شاہ ولی اللہ سے اغلوی شخص دے چلے شاہ عبدالرحیم سے ابوی دے اور شاہ عبدالرحیم دا عالمگیری پلی کلو کی اہم کردار دے اولا سم شخص شاہ ولی اللہ سے بسوئی وقال الشيخ ولي الله اخبرنا به الشيخ ابو الطاهر المدني ما تدري كتاب اخبار را کړی خپل استاد شیخ ابو الطاهر المدني ما اخبرانه وینو معلومی کې دا چې په طریقه د قرات علی الشيخ ویلو لکه اخبارنا پس کې استعمالي قرات علی الشيخ دی به عربو تطلق عربو کې احادیث نو شیخ ابو الطاهر المدني نسبا شافعی د مذهب ته اعتبار قوم نه کور دی او پا مدینه منوره کې درس حدیث کاو دی والا تل یو کاله ور سره تیر کړ او دا غنه حدیث ذکر ما ته شیخ ابو الطاهر مدنی ویلي مدنی د مدینه اوسیدونکو نسبن کورده د کورد یا قوم ده هغه په ایران کې په عراق کې او په ترکو کې د درو حکومتونو تقسیم کړی دي کنه کلک دی راتیا او کلک شوافه او دا شیعگان لئے سخمدش خو ایران پر یہ ظلم ہے اگئی کوشش دا آزادے کی خو یو حکومت امن پری دے نی ترک پری دے نی ایران پری دے او نی عراق پری دے ترک دا کرد علاقہ کی دا تین لیلتا کردستان کرد دا غچی دے صلاح الدین ایوبی چاچی بیت المقدس دا کردے دے اور سلطان محمود غزنوی نصبن کردے دے پختانه نه دي نو کو جدا قوم له بهاده صلاح الدین ایوبی کرده او دا محمود غزنوی کرده نو عن ابي شیخ ابراهیم الکردی هغه د پلار شیخ ابراهیم کردی نه ویلې ده هغه چا نه ویلې ده انا شیخ المزاحی دا القاب د محدثین کرام او د دې چرته تاریخ په هغه کتابونو تاریخونو کې لیکل شي انا شهاب احمد السبوکی دا استاد شیخ احمد السبوکی ده انا شیخ النجم الغیتی هغه شیخ نجم الغیتی نه ویل ده انا زین زکریا د شیخ زین زکریا انا عز عبد الرحیم دا عز عبد الرحیم نه انا شیخ عمر المراغی هغه شیخ عمر المراغی نه ویل ده انا الفخر بن بخر البخاري هذا فخر بن البخاري نويله ان عمر بن طرزة البغدادي هذا عمر بن طرزة البغدادي نويله قال عمر بن طرزة البغدادي اخبرنا ابو الفتح عبد الملك بن عبد الله بن ابي سالم ما تدا كتاب ویله شیخ ابو الفتح عبد الملك بن عبد الله بن سعد دې پورې سند خو زمونږ شو دا دیکھوا بے شیخ ابوالفتح دا چانا دینا دا تکرار دے ما اخبرنا بے دوبارہ ذکر کرنا یعنی عمر ابن طرزید البغدادی کلام دے پستا بسم اللہ نا و یو ذلیوی منت شیخ ابوالفتح ویلی دے بے دا کلام ذکر کر بے دا خپل وی بسم اللہ الرحمن الرحیم
قال أخبرنا الشيخ أبو الفتح عبد الملك بن أبي القاسم عبد الله بن أبي سهل الهروي الكروخي رحمه الله في العشر الأول من ذي الحجة سنة 47 و500 بمكة شرفها الله تعالى. الشيخ أبو الفتح لا عمر بن تبذل البغدادي دا أخبرنا قائل لها وفاعل الشيخ أبو الفتح ده عمر بن تبذل البغدادي وي سمعت دا كتاب شيخ أبو الفتح عبد الملك بن أبي القاسم ده ابو القاسم نمسني عبد الله بن ابي سهل له دا کم وطن سیدون کې دی د هرات کې دا کم زیاده د کروخ زه هرات ته تلم الته سوزکی کروخ ته تلم ما تاسو کو کروخ شته او سمشته مشپن میرا کې دی د هرات به تاسو لیدل د سیم په اړه مزیدار خان خپل او د علمي مراکز د هرات د بخارا سمرقند یو لینو مسافر دا تقسیم شوی دی کہ دا جدا لے حیرات کی بھی مقبرہ دولے لے علماء پکی خط امام رازی پکی خط شیخ عبدالرحمن جامی پکی خط شیخ عبداللہ نسواری پکی خط نور اولیاء علماء مدارس نقی بھی پکی یو جماعت تے پخوانے ناشنا ایک امام رازی سرویخ کار درس کرے اور تفسیر کبیر ملتلی کرے اور ایک زاڑا یادگاروں پاتے حیرات کی ولایت خانہ ایک ما تقریبا مکہ فارسی ہے کہ گڑا وڑا فارسی میں ہوئے لیکن خلق والا فارسی ہوا ندی وئی دا ابو الفتح دا کم وطن دے دا حیرات دے حیرات کے دا کم دے کہ دا کروخ کلے دے حیرات خار دے اور دے ملحقہ لاتا دامی پر لسو رنبو کی عشر الاول رنبو لسو کی دایات در اول دلتا صفت دل لیالیو دے لیالی مؤنث دنو عدد ورسر مذکری چی معدود مؤنثی عدد مذکری و چی عکسی نو عکسی نو عربی کی دا شمور دا روز شپو چی رازی عدد شپو پا حساب رازی لکا فالفجر و لیال عشر و الشفع والوتر او فی عشر الاول نو پر رنبو دی حج لتلے دے نو شیخ ابو الفتح وقت بدرس کدا سب حج لچی با علماء رال دو محدث بناست درس القبع یو طالب بلگیو عبارت دے ہوئی نو کتاب دے ہوا ترہ دے کے اخلاص کس خبر ابو ضروری نو تپوس بے ہوا کنی عبارت دے رے اور بس اگبورت اجازتو کسے خیرات تاسو تحاصل شو دی با دا سند دا علو دا پارا اور دا ثبوت دا سند دا پارا دا سرکل لگو رضو کی بے کتاب خلاص کا دا استاد پر اللہ سڑنگو رضو کی دا ذوالحجے ما دا کتاب دا ابو الفتح نویلے دے پا عربو کیو سیدہ پا مکہ کی دا عمر ابن تبزید البغدادی وی خواہ دا کم کارو دا رنبین لوسی دا ذوالحجے اول مارتوی صفت دا لیالیو دے شمیر دا رضو دا شپو پا حساب کی ذکر عربی کی شپا مقدمہ دا اور دا انگریزانو پا حساب کی روز مقدمہ عربو کی تاریخ تا ماخام نشورو شروز بدلش لکه اوس من د دوشنبه نه لکه د سهشنبه من بیګا ته چهارشنبه شپه وایو انګریزان بیګا ته د نه شپه وایو نو عربو کې ماښام نه تاریخ بدل شي او دلته 12 بجې بدلېږي په ذوالحجه کې په سنه 47 و 500 عربو کې عدد روندې مخکې لیکلي کېږي او غټ رستو او انګریزي کې په اردو کې عکس فی سنة 47 فوصل ویختی و 550 یعنی پا 1570 سنہ ہجری کی ذو الحجہ کی پرندو لسو کی ما دا استاد سیمنا دا کتاب بیلے دے خو پا طریقہ دا قرآت علی شیخ یعنی ما نوی سیو کسوی و ما وجه بمکہ تشرف اللہ پا مکہ مکرمہ کی خدای داوی عزت و احترام نورم زیاد کی علتا چی خلق لارشی کنا تبع الله مبارك اللهم زد بيتك هذا تعظيم وتكريم وتشريف ومهابة وزد من حج ويتمره بر وكرام وهذا دي بيت الله عزت وكرامة سيادك نمشي دا مكيه دين شرفها الله وليدي نور مشرفك وانا اسمعه دا عمر متردد البغدادي وي اذا استاذ نمي دا كتاب دين ما اوريده نطول سورة دا قراءة واضح کا یو خداو چې خیرات علی شیخ وو
دویم دا چیز قارینو مما اوریدو قاری سوکو دا وانا اسمعو دا بارد دیوئی چه قرات مانکو قرات بل مرگری کو قال استاذ صاحب را طویلی دی قال فاعل بالفتح دی اخبرنا جید اخبرنا تعبیر پا انا سرکی اختصارا او دا حلس دا سنانا تعبیر پا سنا سرکی دا اختصار دی اخبرنا القاضی زاہد ابو الفتح وائی منتدا سبق قاضی زاہد ویلی دی ابو عامر چنمی ابو عامر دی محمود بن القاسم بن محمد العزی نمی محمود بن قاسم دا عز علاقی دی رحمه اللہ عز یو قوم یمن سوک نسواری رسالے رحمه اللہ ابو الفتح وائی دا کتاب مالا قاضی زاہد نویلے دے قراءتا علیہ وانا اسمعو آغتا قرات ویلکی دو ما اوریدو فی شهر ربیع الاول فکار میاشت ربیع الاول کی من سنت 82 باتیا کالا و سلور سوا گورا داغینا سمر رستو شو تقریبا شپیت کال رستو سکم سلور سوا او باتیا کی پیدا ما ویلد قال الکروخیو امدغ استاذ کروخیوی دا شیخ ابو الفتح مخکنی دا ددری استاذان دیخوا یو قاضی زاہد ابو عامر شو او دو نور رستو ذکر کئی دا دری والا ذکر جدا کری دی چی دا یو استاذ نے پا یو کال کی سبق ویلے دی او دو استاذان نے پا بل کال کی ویلے دی نیز کی یو کال فاصلہ دا نو دری والا استاذان نے جدا کرا نو کروخی اڑن بی شخص دیخوا دا بسم اللہ نا پس کروخی لا طویلی دی یوزل قاضی زاہد نما ویلو پا کال باتیا کی سلور سوا او دا کروخی وی واخبرنا الشیخ ابو نصر عبدالعزیز بن محمد بن علی بن ابراہیم التریاقیو دا کتاب بیلی دا ابو نصر تریاقی سے ابنا والشیخ ابو بکر احمد بن عبد الصمد بن ابی الفضل بن ابی حامد الغورجیو او دا شیخ ابو بکرنا رحمهم اللہ قراءتا علیہما اغیبتا ما پا طریقہ دا قراءتا علی الشیخ ویلی وانا اسمع ما باوریدو دا کم میاش فی شهر ربیع الاخر من سنت 81 و 400 اگر ربیع الاول کیو او دا ربیع الاخر کے دے او غدواتیا کال ہجری و سلور سو پس او دا یواتیا کال نو چکم نے رستو ویلی دے اگر مخ کے ذکر کر او چکم نے مخ کے ویلی دے رستو ذکر کے ذکر دی مخ کے روان دے کنا دا حضور زمانے تا روان او باور میں سے سمرا فاصلہ شو یولس میں ذکر جالس ماشتی دو استاذان نے پر ربیع الاخر کے ویلے او دے بل نے ربیع الاول کے ویلے یولس میاشت شو یولس میاشت فاصلہ شو یو استاذ نا پا سلور سو دواتیا ہجری کی ربیع الاول کی او دے دو استاذ نا پا سلور سو یواتیا ہجری کی پر ربیع الاخر کی منز کی یولس میاشت فاصلہ شو قالو دا دریوانا استادا دا قالو زمیر دریوانا تراجی دیکھا یو قاضی زاہد کا تا یو شیخ ابو نصر تا بل شیخ ابو بکر احمد بن عبد الصمد تا دا دی دریوانا استاد بے یو دے قالو اخبرنا ابو محمد دیوی من تخبل استاد ابو محمد دا ویلی دی عبدالجبار ابن محمد ابن عبداللہ ابن ابی الجراح الجراحیو جراحی والا تقویمی کنو کی بے سب تیرشی کہ زخمون علاج بے کھو المروزی دا مرواو سیدن کے المرزبانی مرزبان وی ملک پہ دکلی چودری دزمکو خاون مرزبان مانا باغبان چو باغونے وی مرز مکی تو وی بان مانا صاحب دزور قراءتا علیہ اغتم دا لست دے پتریقہ دا قراءت دا دریوانا استازان بے پیو استاز کی شرک تے بے بلکہ سنہ ذکر نکڑا دسویلی دی ابو محمد کا اخبرنا ابو العباس ماتا ابو العباس دا کتاب ویلی دے محمد ابن احمد ابن محبوب ابن فضیل المحبوبی المروزی دام دا مرواو سیدن کے دے درات داویلی دے فاقر بے الشیخ الثقة الامین اقرارت فدی قرآن
شیخ زمونږ چې ثقه او امین دی. دو خبرو ته خیال لرئ. یو دا چې د دې جملې ویونکی څوک دی؟ د دې جملې ویونکی د ابو محمد عبدالجبار دی. ابو محمد عبدالجبار وایي چې استاد صاحب ته قرات وشو نو هغه وایي ټیک ته پلې صاحب، ځکه کیدای شي چې طالب خطا ویلی نو قرات علی الشیخ نه پس استاد صاحب یې ټیک ته، ځکه دغه قرات نه وی، قرات چا وی؟ طالب شاګرد. نو اقرار یې په اقرار معنا وی معنا چې صحیح ده. دویم د دې غرض دپاره وایي چې بعض علما په قرات علی الشیخ کې مختلف دي. سو قرات علی الشیخ نه قبلی، ځکه چې هغوی ممکنه چې استاد اوده پاتې شوي، ممکنه چې استاد بل خوا خیاري او طالب غلط عبارت ویلي، پخوا خو چاپ نه کړه، هر چا به خپل قلمي نسخه لیکلي نو هغه به غلط ویلي او غلط به خلکو کې خور شي. نو یو استاد به ضرور دا وایي چې ټیک ته تا چې څه ووایي ټیک ته. نو که استاد اقرار د صحت نه کړی نو قرات علی الشیخ نه قبلېږي. د دغې مسئلې ته اشاره وکړه چې زمونږ استاد ته د ویلي شو نو هغه فاقر به الشیخ ثقة الامین. زمونږ الشیخ ثقه نه مراد د ابوالعباس دی او قائل د دې جملې ابو محمد عبدالجبار استاد صاحب بیٹی. او اکثر علما په دې دي چې استاد په محل د درس کې ناست دي نو طالب بینا چوشي نو د استاد اقرار ضروري نه دی، د هغه د تسلیم د هغه د ناسته په مجلس د حدیث کې دا په ځای د اقرار ولاړ دی. خو دې احتیاطاً بیا مو وی فاقر به الشیخ ثقة الامین. ابو محمد وی زمونږ استاد ته چې دا کتاب ویلی شو نو استاد صاحب چې شیخه او ثقه او امین دی د دوی ټیک ته بلې صاحب. دا اوس شاګرد د ترمذي مولا قال وی دا محبوبی صاحب اخبرنا ابو عیسی مونږ ته دا کتاب ترمذي مولا ویلی دی محمد بن عیسی بن ثورة بن موسی الترمذي الحافظ، جو امام محمد بن ترمذی حافظ دا حدیث قال ابواب الطهارت یا رسول اللہ دیکھو اب ترمذی تا ترمذی نے دا کتاب چاویلے دے محبوبی سے، محبوبی نے چاویلے دے عبدالجبار کاکا. عبدالجبار ندریو شاگردانو ددریو شاگردانو نا ابو الفتح ویلے دے. ابو الفتح نا عمر ابن تبزید البغدادی ویلے دے او مخ کے سندونه ذکر دے فلان کی نہ فلان کی فلانی. محمد اسحاق پورے محمد اسحاق نہ مولانا احمد علی سے بیلے، مولانا احمد علی سے نہ شیخ الہند سے بیلے، شیخ الہند سے نہ مولانا رسول خان سے بیلے، او مال مولانا رسول خان سے نہ بیلے. الحمدللہ سلسلہ دا سند متصل شوکا. اس دا دی سند دوبارہ سے کرتا جب نشتا اور بھی سارا چوبے نہ دا سند تے اشارہ شو چې دا حدیث هم په دغه سند ده.